لاست ویډیو کې موږ دلته کې دا ایرر موږ ته ډسپلی کړو او هغه ایرر چې کوم دی هغه د پرایمري کی ایرر دی ډوپلیکیټ انټری فار کی پرایمري کی ایرر و ټیک ته نو موږ چې موږ به دا سالف کوو د هغې دپاره به موږ ګورو چې اوس موږ به که فرض که زموږ کویري اکزیکیوټ نه شي د دې نه مخکې خو موږ کویریز رن کړل که نه ټیک ته که هغه اکزیکیوټ نه شي نو موږ ځان ته څه ایرر نه ډسپلی کړی چې دا به موږ ته څه ایرر ښایي خو که اوس موږ غواړو چې موږ دې ځان ته ایرر ډسپلی کړو د هغې دپاره طریقه دا چې ټرای کیچ په یوز کېږي په ټرای کیچ که تاسو سرچ هم کوئ په ګوګل کې PHP ټرای کیچ ټیک شو نو دا د ایکسپشن هینډلینګ دپاره یوز کېږي مطلب دا کوډ کې کله څه ایرر راشي نو چې کوډ بریک کېږي نه خو موږ ته څه یوزفل میسیجز وښایي ټیک ده نو په ټرای کې به موږ هغه بلاک لیکو ټیک ده کم چې د کم ریزلټ چې ټرو راځي او چې کم ایرر ورکوي هغه موږ په کیچ کې لیکو چې موږ ته پته ولګي چې کله ایرر راشي په دې کویري کې نو دی بیا دا کیچ بلاک رن کوي دلته کې پریکټیکل ګورو چې ټرای کیچ په څنګه کوو زه به دلته کې ولیکم چې ټرای او دا شو کوډ په دې کې به زه دلته کې پیرامیټر باند فنکشن باندې پیرام باند باندې هم دا دغه کېږي خو چې کله موږ داسې کار وکړو که موږ دا نه کوو او موږ په ایکزیکیوټ کې دلته کې ډایرکټ دې ته دا ارې پاس کړو ارې نو دغه شان دا هم کېږي دا سیم کویري ما لیکي دوباره ولیکله زه به دا لرې کړم او د دې په ځای به زه دې ته دا کویري راولم دا یوه ټیک شوه اوس د دې ماته ضرورت نشته دا ما بره ایډ کړل اوس د دې کوډ هم ضرورت نشته دا کوډ چې کوم ما بهر لیکلی اول اسې که نه دا کوډ چې کوم دا اول ما اسې بهر لیکلی دا کوډ ما اوس راوستو ټرای کیچ ته نو اوس دلته ګورو چې ما څه ولیکل په ټرای بلاک کې به دلته کې ولیکم دلته به زه ته کمنټ ولیکم this block will execute and if any error occurred the control will goes to catch block دا بلاک چې دا به ایگزیکیوټ کیږي ټیک شو دا ټرای په دې کې موږ خپل کوډ ولیکم نه ما نور هیڅ چلو نه کو کم کوډ چې مال لیکه ښکته اول اصلي لیکلی او هغه کویري ده چې انسرټ کویري ټیک ده دا هغه کویري شو انزرشن والا دې ته اوس دلته کې دا ډایرکټ پاس شوي ده که دا زه کټ کم او هغه شانې کم نو برابر وي چې کنفیوژن درته پکې نه جوړېږي چې هغه سیم کویري ښکاري $SQL is equal to دا صحیح شوه نو ګوره دا هغه کویري د SQL کې دا ویلیو شوه هغه SQL ویریبل چې دلته کې دې ته پاس شو پریپیر چې دا کویري به دی برابر کړي بیا په دې ایگزیکیوټ کې په ارې کې دلته کې چې کم نوم وي دا نوم ویریبل نیم چې دی موږ راواغستو دلته کې ایډ کو صحیح شوه او د هغه ویریبل نیم سره چې دی موږ بیا دلته کې هغه ویلیو ایډ کړه ټیک ده نو اوس اسې رن کوو دا چې دا موږ له ریزلټ سره راکوي که زه کار وکړم چې دا ریسیټ کړم چې پلیر کله سکسسفولي ایډ شون دی به دا میسیج ښایي پلیر ایډډ سکسسفولي ټیک ده اوس به زه نیو پلیر ایډ کړم او د ده له به زه ورکړم 2212 ټیک شوه او د ده نوم به کړم چې جان ټیک شوه او دی به ایډرس پې ورکړم چې کالام او دې له به زه دا کانټیکټ نمبر ورکړم دې زه کنفرم کړم نو اوس ایرر دی ایرر ځکه دی چې د دې ځای نه به زه دا ختم کړم صحیح ده او اوس په دا کویري زه ایگزیکیوټ کړم دلته کې په دې کې مسله ده په لاین نمبر 13 کې undefined variable on line number 13 ښه دلته کې دا PDO ده ما ویریبل نه نوم PDO ورکړی دی مسله د هغې د لاسه ټیک ده اوس که زه ریفریش کړم اوس دلته کې ما ته are view not found sports events dot player ښه صحیح دا کویري چې دا به زه لږ برابر کړم into players insert into player دا اس په دې کې نشته insert into player داسې دی ټیک شو نو اوس که وګورئ نو ما دلته کې یو یوزفل میسیج راکړو ما تاسو ته دا ښول ما صحیح کویري انسرټ کوله خو صحیح انسرټ نه شوه که زه دې ته یو یوزر ایډ کړم دا د یوزر NIC شوه دا د یوزر نیم شو جان او د ایډرس کالم او د کانټیکټ نمبر دا شو د ما ایډ کو چې کله کالم ناٹ فاوند
نو اوس چې کله په کویري کې ایرر دی نو هلته کې ماته دلته کې دا ایرر ښیي صحیح ده اوس دا ایرر ماته ځکه ښیي چې دلته کې دا زړه کویري چې وه دا هغه سیم کویري نه دا اټومیټیکلی جنریټ شوي ده په دې ایکسټنشن باندې نو په دې کې ځکه مسله دی نو زه به هېڅ کار وکړم دا به دلته کې دا کویري چې دا به زه یو پیر برابر کړم او دا چې دی دا دی پی زه دلته کې دا یو پیر کولاو کړم کنفرم کړم د کالم نوم څه دی PNIC او دا به شي چې PLAYER پی نیم او پی ایډریس او پی کانټیکټ ټیک ده دې ته به دا ویلیوز چې دي دا به انسرټ شي او دا به دلته کې دغه شانتي هغه ویلیو راشي نو چې اوس کله دا کویري زه رن کوم چې کله سکسسفل شي دا کار به کېږي ټیک ده چې کله په دې کویري کې په څه ځای کې ایرر راشي لکه دې نه مخکې چې کله ما 2 پیري ویلیوز انسرټ کوله او په منځ کې ماله ایرر راغی ټیک ده نو کم ایرر چې راشي نو دی به د دې ټرای دغه نه اول کړي خلک کړه دلته کې موږ ته هغه ایرر وخو او دلته کې به یو ایرر هغه لاین غونډه شو کېدو او صحیح نه ښکارېدو نو د هغې د حل کولو دپاره موږ داسې کار وکړو چې ټرای کیچ یوز کو اوس چې څه ایرر راځي مختلف ټایپ اف ایکسپشنز راتلی شي د ایکسپشن خپل نمونه یې که دلته کې تاسو ته موږ PDO ایکسپشن دې ته ولیکو نو PDO ایکسپشن به دې هینډل کوي که موږ یې صرف ایکسپشن ولیکو نو هم به دې هینډل کول کوي ټیک ده ډیفالټ دغه چې کمی د ټولو پیرنټ کلاس هغه ایکسپشن وي خو PDO ایکسپشن ولیکو نو مطلب ډېره به ښایي او که دا موږ صرف داسې ولیکو نو هم به ټیکي ټیک ده نو PDO ایکسپشن دی او موږ یو ویریبل دی چې په دې ویریبل کې به هغه دغه دی یو ابجکټ ټایپ او د ایرر مطابق څونه ډیټیل به موجود وي نو کله موږ دغه به بلاک په کیچ دا بلاک په هغه کیس کې ایگزیکیوټ کوو چې کله زموږ په دې کوډ کې څه ایرر راشي او موږ وایو چې هغه ایرر میسج د موږ ته پرنټ شي په صحیح طریقې سره یا بل څه کار د موږ دلته کې وکړو نو په کیچ کې موږ په هغه کم ویریبل اخیستی و سیشن کې چې ایډ پلیر ایرر نو چې کم ایرر راځي هغه به په دې ویریبل کې ایرر او ایرر سره به بیا دلته کې هغه دغه سټور کېږي نو دوی نه به دا ایرر زه لرې کړم ځکه چې ایرر یو پیر ما لیکلی دی نو زه به داسې کار وکړم ډایرکټ چې دی په دې کې به دا یو ابجکټ دی ټیک شو په دې کې ډېر شی دننه دغه موجود دی که دا موږ دلته کې ځان ته ډسپلی کړو ویر ډمپ وکړو ایکو پری ایکو او ویر ډمپ ایرر موږ دلته کې دغه کو ډسپلی کو چې په دې ایرر کې څه دی ټیک ده او دې موږ لا ریډایرکټ کوو نه دغه پیج ته او موږ اوس دې یو ایډ پلیر ریزلټ ایډ کو او داسې ریزلټ چې هغه الریډي دلته موجود وي چې د پرایمري کی کم ایرر څه دی چې هغه موږ ته شو کوي دا ویلو به زه راولم دې دپاره پلیر NIC له به دا نوم ورکړم پلیر نیم لکه زه هر څه نوم ورکړم کانټیکټ نمبر که زه هر څه ورکړم کنفرم باندې کلیک کو نو unexpected variable session ها دلته کې سیمی کولون میسنګ دی مې ریفرش کم نو دا ایرر چې دی کنیکشن ویریبل لاین 13 دا ما یو پیر ریپلیس کو خو بیا مې هر څه انډو کړو د هغې د لاسه دا PDO دی ټیک شوه اوس دا چې دی دا ماته هغه ابجکټ چې دی ابجکټ ټول پلیس کو په ابجکټ کې څه دي میسج چې کوم دی میسج یو پراپرټي ده په هغې کې هغه پروټیکټډ ده او د هغه میسج دلته کې پروت دی ټیک ده بیا دغه شانتې کوډ چې د ایرر کم کوډ دی د کم فایل کې اکر شو په کم لاین باندې اکر شو هغه ټول ډیټیل چې دی په دې ایکسپشن کې موجود دي او په دې کې بیا دلته کې مختلف فنکشنز هم موجود دي چې ګیټ نیم ګیټ ایرر میسج هغه فنکشن په دې ټول کې هغه ډیټیل د ایرر مطابق موجود دي صحیح ده نو د دې نه موږ دلته کې دا کار وکړو چې هغه ایرر میسج څه دی هغه ته موږ راواغستو په ګیټ ایرر میسج په فنکشن په ترو باندې او هغه موږ سټور کو په دې ویریبل کې نو چې کله دی ریډایرکټ شي او دې پیج ته راشي نو دلته کې چې څه ایرر هغه ایرر به دلته ډسپلی شي که زه اوس دی ریفرش کړم نو دې پیج ته راغی او دلته کې ایرر دته وخه بیس ټیبل اور ویو ناٹ فاوند سپورټس ایونټس دا پلیر دی نو دلته کې کوم مسله چې هغه دې مسله دا وه چې دلته کې پلیر و نو د ټیبل ایرر راکړو ټیک ده اوس زه بیا ټرای کوم د پرایمري کی دپاره
د پرایمري کی مال څه ایرر راکې دی ما ته میسج څه ډسپلی کی چې د پرایمري کی دا اوس دا ایرر چې راکو دا انټیګریټي کنسټرینټ وایلیشن 1602 ډوپلیکیشن انټری دا کی چې څه کوم ورکوم دا پرایمري کی الریډي ایگزیست نو مال دا ایرر شو کو نو دغه شانتي اوس ماته یوزفل میسج خي او ماته پته ولګي چې دا انټری نه کیږي او چې کله انټری وشي زه سکسسفول یو کس زه هغه بل کم اف کنډیشن چې په موږ لګولو د ریکوایرډ فیلډ دا که زه دا هغه کوم او دلته کې دله یو کس ته آی ډي ایډ نه کم او د زه نیم ورکم انټر کم ایډریس او کانټیکټ نمبر او زه ګو وهم نو پلیر ایډډ هم شو او پلیز فیل آل د ریکوایرډ فیلډز مطلب دا چې د دې ډیټابیس ته انټری وکړه کو که دا په دې کې زړه ویریو پرته دا وګورو دلته کې د انټری وکړه ټیک شو او دغه پرایمري کی چې دا امټي پرېښو ده نو دا خو داسې نه ده پکار چې د انټری وکړي دې به زه کې انټری کوي کیدای شي دې کې دا هیډر لوکیشن فایل چې دی ټیک پکار دا چې دی بیا دا فایل نه ایگزیکیوټ کوي خاصه به دې کار وکم د دې لپاره چې دا به زه راواخلم او دا به زه بره راولم ټیک ده او دا اف کنډیشن چې دی دا به زه لږ داسې کانکیټ کم په دې کې دننه او د دې ټیبل نه به زه دا ریکارډ ډیلیټ کم او اوس به زه بیا دوباره ټرای وکم که زه په دې کې یو فیلډ خالی پرېږدم لیټ سپوز پلیز فیل آل د ریکوایرډ فیلډز او دی بیا هم دا دغه کوي دا داسې نه ده پکار ده چې دی بیا انټري نه کوي چې کله یو فیلډ په دې کې امټي نو هغه یو ایرر هغه مسله چې هغه موږ ریزه نه ختمه کړه چې په ټرای کیچ باندې موږ خپل کویری سره ایرر راکې هغه بدلته شو کو اوس په نیکسټ ویډیو کې چې کوم دی دا بل مسله چې پکې راځي دا به ختمه کو دا په نیکسټ ویډیو کې